अस्सलाम वालेकुम दोस्तानो नन तاسو ته یو پروډکټ مې راوړی دی نو پهله مې ډېر ډیمانډ کړی ما پهله یوټیوب باندې یوه ویډیو ورکړې وه نو تاسو لپاره چې ډېر ښایسته پروډکټ و وایس چینجر کې هغه فونټیک کې و نو تاسو ته مې نن فورس کې راوړی دی ډېر ښایسته ماډل دی نو تاسو یې کتلی شئ فورس کې دی نو نیک بینډ دی ټایپ سی چارجینګ کې دی نو وایس چینجر دی د کې 15 وایسونه دي د مشومان وایس ورکې دی د لیډیز وایس دی ورکې یو د خپل سړي اوریجنل وایس دی تقریبا 5 غنټه چارجینګ هم کوي جیب کې آرام سره کېدلی شي فلیکسیبل ده جیب ته اچولی شي خرابونه سو ټینشن نشته خو ډیزاین هم ډېر ښایسته ډیزاین دی نو تاسو یې کتلی شئ دې باندې وایس چینج کېږي د منځ کې چې کوم بټن لګېدلی دی د څلور بټنې دي دا چې کوم منځ کې بټن دی د هغې باندې تاسو وایس چینج کولی شئ او دې باندې آن آف کېږي مو نو چې کوم د یو ماینس والیوم ولا ماینس یو پلس دی تاسو اواز تیزولی هم کمولی هم شئ نو چې څوک یې خواهشمند وي دکان ته هم وزټ کولی شي وټسپ باندې هم رابطه کولی شي نو وټسپ نمبر دی زما 0308 9908 نو وټسپ باندې هم رابطه کولی شئ تاسو ته آنلاین ډیلیوري به مو لګي ال پاکستان به تاسو ته ډیلیوري ملويږي څوک یې خواهشمند ما سره رابطه کولی شي په وټسپ